وقت تاسو مهم خبر درکو چې د بلوچستان ډیر اعلی یار سیمه کې دھماکه شوې ده. ریسکیو امدادي سرگرمۍ چې هغه پیل کړې شوې دي. دھماکه د ډیر اعلی یار صحبت پور چوک کې شوې ده چرته چې سکیورټي فورسز علاقہ محاصره کړې ده. د دھماکې تفصیلات خپل همکار اصغر اچک زینا. جی اصغر تفصیلات راکې. مطلب نقصان شوے دے زانی سمرا نقصان شوے دے مالی سمرا نقصان پر نظر بانی راضی جی دا کم گاڑ اچھی والا دا کلی تراوانا والا دا کم سو پور چوک چھدے دلتا دا کم دا مکہ سے ویتا دا کم سیکیورٹی ذرنی چھدہ آغا ویتا مرتکل کی بارچی مواد ویتا چھدہ آغا نبلاش پوسلو دا آغا پر نتیجہ کی دا گاڑ کسی کم استازان دے سے آغا سکول تکل آغا کسلور استازان جو بلتی ویتا سے آغا دا وقت علت کم مقامی اسپتال چھدے علت مرتکل کردے جی دا وقت آغا علت نارمل دے جی صحیح اصغر دا ہم راتے ہوئی چھدہ وقت سیکیورٹی سے صورت حال تحقیقات روان دی داس اول نہ بم چدے فٹ کلے شوے ہو یا سزان مر کی پریت شوے دا جی دغه کوم په موټر کې د روډ کې نارته راولې ولو او په ځکه باروتي مواد ولو کوم وخت ته هغه مطلب دی دلته دا هغه نه پات د بلاک ته وته چې دا هغه نه پات بم ډیسپوزل سکواډ راغلې دي هغه کوم شوه چې کټه ته وته دا هو دا وینا د چې دا کوم بل 14 سره دا ریموټ کنټرول بم دی صحیح ډیر مننه اصغر تفصيلات راکولو دا زموږ نماینده اصغر اچکزای چې تفصيلات راکول د بلوچستان ډیر اعلی یار سیمه کې دھماکه شوې ده ریسکیو امدادي سرگرمۍ پیل کړې شوې دي جو بلشوي کسان چې دغه هسپتال ته رسول شوې دي دا ته د مهم خبرو